عمري لا عيالتك يا غماهول سنقو كيبيت سنقو يا ردير خيست ولا ها عاوجي شكلها قمبة هزرع تور مخامخ شوي عاوجي نص كيبيتو بس سري زلا خوش علي شي خوش ها دغي شي يا ما شاء الله حضور پاک صلی الله علیه و آله وسلم روزه ته چې ور مخه مخ شي وی ډیر خکه پیتی زه هتل نیم چې کله بولا ورا شي زمبا بوله که ته هتل لاړې بس الله دې تاسو بوزي الله دې تاسو هم ور نصیب کې د نور دې نصیب کې مسلمانانو ما او نن بیا یو پیرا د اذان خواله راغلی او حسین خان هم درا سره خو دې سره خبرې کوم عمرې نم رالو او دوبه ته یو ټورم لګولو نو اذان خان څنګه یار شکر دې تاسو خیر حالات ښه دي شکر دې الحمدلله څنګه دوبه ته کله تللی وې څونه وخت تیر کړ یاره دوبه ته خو درې میاشتې فعله تللی وم اوزي او مخکې خو بهر نه وې تللی نه مخکې نه وم تللی یم فرسټ ټایم دا څو ناڅاپه دا ټریپ هم جوړ شو عمرې له هم لاړې بس الحمدلله الحمدلله فعله دوبه ته لاړو چکر هم وویزټ لا یو میاشت بیا عمرې ته لاړو دوه میاشتو لا اوزي او ټریپ کې څو دوبه کې څه خاص ولیدل کنه یاره ډیر دوبای خزه دی ماشاء الله تا په کم کم ځای ته لړو یاره غونډه ته تلم یو ځای مې نه لري پرېخه ولکه خو وخت په کې کم ځای غونډه دوبای خېستر دا سې ځای په کې نشته یم دوبای شارجا برج الخليفه دا ټول کنه غون خېستر دي سره ترته برج خليفه ته تلې ورکه او تلې ولتم تلې دوبای فریم ته تلې فیوچر میوزیم ته تلې برج خليفه ما زه وکړه ټریپ ډېر او بیا خو سعودي نه دوبه ته واپس نه راغلی نه بیا بس دوبه نه سعودي ته لاړو پلار غوښتو عمرې له بس بیا مالته دوه میاشتې تیرې کړې دا راته وجه والد صاحب څونه وخت شوی چې مسافر دی یاره یو 20 سال کېږي دوه ولې بس زه چې د دوه کالو ومه نو زما والد صاحب بار مسافر شوی دی او دا راغلی نه دی بس انشاءالله امید مې ده چې دا اخیری کالي دا څه وجه کیدی شي هر دا خو ډېر نامناسبه نه ده بس زمونږ دپاره تللی دی که نه نه نو خامخا دونه وخت کې تاسو لانړی هغه رانغی راغلی دی داسې خو پکې راځي میاشت به اوله کال پس راشي دوه کاله پس راشي دکه شانت خو لکه دومره مسافري وکړه دا راته و چې بیا عمرې ته څه ټایم کې لاړې عمرې ته هغه د دوبۍ نه بعد تللو ډایرکټ او جی څنګه بیا په سعودي کې وګرځېدی که نه او جی وګرځېدو او جی مرګر یاران دوستان انډیوالان او تا راته وویل چې د عمرې دا پیکیج څنګه و چا درته کړی و که نه هلته دې ځای نه نه مونږ پیکیج کې نه وتلی مونږ خپله رسه کړو دوبۍ ته هم خپله تللي و سعودي ته رسېده لکه بالکل لکه یو روپۍ هم نه بار نه نه ټول ارسه ټول ارسه خپله کړې الحمدلله او جی بیا دې اراده شته چې زمبه کنه انشاءالله انشاءالله که ژوند او خیر وي صبح انشاءالله او ټیک ټاک به مخکې کې او جی ولی نه کوم به که تر څو پوري کوو به ټیک ټاک او جی 1 میلیون فالوور دې په ټیک ټاک برابر شو څنګه خوشحالي یاره ډېر زیات او جی خوشاله او ډېر حسین خان دا 1 میلیون سلیبریشن هم راغی او دوبه هم دا شو خو ګټه عمره څنګه دا خو هر سړی خوایشي نو څنګه سکه پیته بس هغه چې کم دی چې کله مکې ته ور مخامخ شي هغه د بیان کېدو نه دی خو چا عمره کړي هغې کس ته پته لګېږي که نه چې زه داسې تا ته ډېر عمر یم تا ته پته نه لګي چې کله دې هغه مکه انسان ته داسې په مخامخ شي او څنګه دې حرم ته اردن نه شي که نه اکدم پرې دا دنیا داسې کولاو شي هسې وایي چې وي زړګي سترګې لګوه د قدم لاره نه ده حضرت پیښې قدمونه دومره خواره نه ده که دغه شان نو دا یار وي چې واپس راځي نو لکه وي سړی غواړي چې یاره بس نه تللی او دا واقعي خبره ده یار مونږ دوه میاشتې تیرې کړې وې پهله کې 15 دن چې کوم دی مونږ مکه او مدینه ته لاړو د هغې نه پس به بیا مونږ جمعه په جمعه تلو او په هغه غونډه هفته کې به چې کوم دی زمونږ جمعې ورځ ته انتظار و چې د جمعې په ورځ به ځو مونږ مکې ته او عمره به کوو نو بس لکه بس وړم کېده ښه وړم کېدو بس دوه میاشتې مې تیرې کړې ښه شپږوم عمرې مې پکې وکړې او بس د دې نه بل غټ څه نشته دی چې واکدارانو راشړلې پټې دې ولې نه سنات ما تلته کې زړه کې راغلي وو که نه یار ناتونه خو نه راځي خو خپل عبادت او خپل مونځ اسکار هم کړی وو هر څه هم کړی وو
بیا بجے انشاء الله انشاء الله انشاء الله راده پخدا اذان سو یار پیغام سو جوانان تسوی نه چیرا سو عمره لندل شو کو سو کو ټیک ټاک او د کار و یار عمره د لاړ شي عمره کړه ها عمره کړه خدا می مرستان نه پری دی یار مړه دا چا خپل کار دی بس کای خو په خپکی کنه نه خپل کار سینه کلا کلا یار ګوره کنه یو کوزه مشهور نه په ما پسې په خلکو سره نه ویل پوه شي خو مشهور شوم خلک را پسې ځکه وای پوه شي کوزه پیلا مشهور نوم زما په ویډیو بچا کمنټ کړی وای ځان لیکار کتو دا صحیح خو بس دا جلیست یا دا غوی خپل کار دی دا غوی خپل کنټینټ دی کای دی چې صدې کای کای بالکل اذان خواله را لودل تکی کیناست دا وګوره مرګری یاران دوستان نورم چې کم دی راغلی دی ورله مبارک اله او دا دې خو دا مرګری بکی راوله نو اذان خان او ډیر مننه کوم الله دې چې کم دی بیا بیا بوزه بیا بیا بوزه نو موږ بیا بیا راځو ان شاء الله نو د دې وخت سره صادق خان تورلې اجازه ورکړي